د قدرت یو تحفه ده زموږ ښکلې منصره ده په ښایست کې لیونۍ ده ګله دغه شینکیاری ده په ښکلا کې مې منل دی او چې دا زموږ بټل دی دې بټلو نه چې تېر شي ګله هر څه به دې هېر شي په ښایست کې مزېدار دی چترپلین د ټولو پلار دی تمونه به رڼا شي جاړه ما تور تمونه به رڼا شي جاړه ما شپې د ظلم به سبا شي جاړه ما لا خو میاندې د اسلام څه شنډې نه دي لا خو میاندې د اسلام څه شنډې نه دي څوک خالق به را پیدا شي جاړه ما سلامونه ګرانو ملګرو څنګه چې تاسو له پته ده د ورکوټي اختر دویمه ورځ د ورکوټي اختر دویمه ورځ په چتر ټاپ کې ولاړ یو زما له طرف نه زما د یارانو دوستانو د طرف نه د یارباش چې څومره هم مینوال دي هغوی ته د ورکوټي اختر ډېره مبارک شه ملګرو د چتر ټاپ ته راغلي یو د اختر د خوشحالۍ په حواله خو دغه چتر ټاپ په خوشحالۍ په حواله نو دغه زموږ خوشحالي چې ده دا یو پجوه شوه یو پجوه څنګه شوه عبدالرحمن ملنګ صاحب دوی را سره ملا شول دوی سره به مرکه به ریکارډ کو له تاسو سره به شریکو عبدالرحمن ملنګ صاحب سلامونه ملګرو ته وکړه هغې نه بعد به بیا نورې خبرې ترې کوو ټولو کتونکو ته زما له طرفه د ورکوټي اختر پر رسېدو مبارکي هم وایم او ټولو ته سلامونه وایم او بیا د یارباش د ټیم ډېره زیاته مننه کوم چې ماله راغله ماله هم ټایم راکړه ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ عبدالرحمن ملنګ صاحب موقع داسې ده وخت داسې دی د ورکوټي اختر دویمه ورځ دا خلک په خوشحالو باندې دي یو غزل یو کلام را سره شریک کړي زموږ سره او زموږ دغه ملګرو سره نو زموږ دغه یو خوشحالي به ډبل شي بالکل خیال زده وروره دغه غزل دی نوی غزل دی بیخي نوی غزل دی دغه د ټولو کتونکو ته هم ډالۍ وي او تاسو ته هم ډالۍ وي چې اشنا چې رانه لاړ شي په مودو پسې راځي اشنا چې رانه لاړ شي اشنا چې رانه لاړ شي په مودو پسې راځي بدبخته دی چې بیا تورو تیرو پسې راځي ډېره ښه مننه او په دې باندې ځان پوهه کړه د دې دور دا خلک نه تور ګوري نه سپین ګوري پیسو پسې راځي ډېره ښه یو ځل بیا په دې باندې ځان پوهه کړه د دې دور دا خلک نه تور ګوري نه سپین ګوري پیسو پسې راځي او پردي خو زه پردي دي خو احساس په ورته وي په سخته کې د خپل هم تماشو پسې راځي ډېره ښه پردي خو زه پردي دي خو احساس په ورته وي په سخته کې د خپل هم تماشو پسې راځي چې ظرف تسکلو نه لري نو دغسې میخوار تل بس خوشو هنګامو له میکدو پسې راځي ډېر ښه جي ډېر زبردست مننه او ملنګه زه ترې خپله ګیلمن یم خو چې راشي ملنګه زه ترې خپله ګیلمن یم خو چې راشي په پیټو ماله په ګیلو پسې راځي ډېر ښه ملنګ صاحب ډېر په خوله خندا کړم خو په زړه باندې چاودلی یم په خوله خندا کړم خو په زړه باندې چاودلی یم په اندامونو د یار مینې سم سېزلی یم ډېر زبردست او زه د دې خلکو په ذهنونو باندې سور ګرځم خیر که نظر نه یې له سترګو غورځولی یم ډېر ښه زه د دې خلکو په ذهنونو باندې سور ګرځم خیر که نظر نه یې له سترګو غورځولی یم یو مې راتمړي غریبۍ را له وجود وڅکړې بل د حالاتو سرو لمبو کې سوځېدلی یم ډېره مننه یو مې راتمړي غریبۍ را له وجود وڅکړې بل د حالاتو سرو لمبو کې سوځېدلی یم د الفت لار کې مینانو بې اسرې پروت یم چې د اشنا مینې زه بند په بند تړلی یم او زه ملنګ جان به له پردو نه څه ګیله کومه د حسرت کندې ته خپلوان غورځولی یم ډېر زبردست ملنګ صاحب دا راته ووایه چې د اختر موقع ده خوشحالي ده نو د اختر په حواله به څه وایې سیلګري چې کوم دلته کې راځي د هغو په حواله به څه وایې یا زموږ چې کوم د دې ځای باشنده دي لوکل دي هغوی ته به څه پیغام ورکوې زه هغوی ته دغه پیغام ورکوم چې دغه د هزارې ټولې هزارې بیا د مانسرې او بیا په مانسره کې د چترپلین په دغه باندې ما ډېر نظمونه هم لیکلي دي ډېر څه دي خو یو دغه تاسو ته وایم نظم دی که خوښه دې وي ټولو ته دی او په دغه کې چې بیا کوم کامونه دي ما دا نظم لیکلی دی ټول ته ډالۍ وي د قدرت یو تحفه ده زموږ ښکلې منصره ده په ښایست کې لیونۍ ده ګله دغه شینکیاری ده په ښکلا کې مې منل دی او چې دا زموږ بټل دی دې بټلو نه چې تېر شي ګله هر څه به دې هېر شي په ښایست کې مزېدار دی چترپلین د ټولو پلار دی چترپلین کې دنګ غرونه دا نخترې او چینارونه دا چینې او آبشارونه زړه راښکونکي منظورونه یو سکون پکې خندا شته نور څه هم پکې بلها شته چترپلین ته زر داخل شه مننه ډېره زیاته مننه چترپلین ته زر داخل شه بې تپوسه ور داخل شه چترپلین ته زر داخل شه بې تپوسه ور داخل شه درانه خلک ژوندي زړونه دي آباد
خلک پکې کامونه جهانګیري پکې اوسېږي یوسفزي پکې اوسېږي کمالزي پکې اوسېږي مندراویان پکې آباد دي او سواتیان پکې آباد دي افغانان پکې آباد دي خونزادګان پکې آباد دي د ګجرانو خواله ورشه د سیدانو خواله ورشه د اوانو خواله ورشه د غوریانو خواله ورشه با کمالو نه خبر شه ارغوشالو نه خبر شه ډېر با کمالو نه خبر شه ارغوشالو نه خبر شه درانه خلک با عزت پر خلوصه با ادب که سپینګری مشران دي ننګیالي دغه ځوانان دي د یو غم کې ټول دردېږي د یو بل پسې ودرېږي مینه اتحاد دی زمونږ داسې اتفاق دی دغه بد دی او که ښه دي ما دپاره دا هر څه دي یم ملنګه ډېر خواږه دي چترپلین خلک درانه دي چترپلین خلک درانه دي چترپلین خلک درانه دي ډېر زبردست ملنګ صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ انشاءالله چې نیکسټ ټایم به هم پروګرامونه کوو دغه موقع به یو بل له ورکوو دغه مننه کومه چې ماله مو خپل قیمتي وخت راکړو ډېره زیاته مننه کوم ډېره مننه جي خوشحاله اوسئ